أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. سورة النساء 130 نمبر آیت. په دې آیت کې الله تعالی دوانو جانبینو ته نارینه او زنانه دي ښځه او خاوند دي هغه د پاره تسری ذکر کړی ده. تسری په دې طریقه باندې د چې کله حالات د صحت ته ورسیږي چې د صلح او د جوړ هیڅ امکان پاتې نه بغيږي. اگر خدای مکه بدوانو کسانو کې نارینه د اسلام نه وړي بل مذهب ته وړي چې په اکثر ملکونو کې د سکیږي ځوانان چې کم دین خپل دین پرې دي سو کې سیادت ته وړي سو بس چې تا وړي نو په دغه ټیم کې ښکاره خبره ده چې نکاح به حال پاتې کېدل هیڅ صورت نه لري امکان نه لري او نارینه په خپل جهارت باندې کلک ولاړي د ښځې مجبوري ده چې په خپل دین باندې کلک پاتې شي. کله کله داسې وایي چې زنانه داسې صورت حال اختیار کړي چې د هغې سره ګزاره نه کېږي هغه داسې اخلاقو نه عقایدو نه متاثره چې د دین سره سمون نه خوري چې په هغه صورت کې د جوړې د ستوري څه امکان پاتې کېږي نه. نو چې کله داسې بدترین حالات جوړ شو نو په دې منځ کې طلاق ورزول ضروري طلاق اچول پکار دي. تا اخیرنۍ اپشن دی بیا طلاق اخیرنۍ طریقه شو و چې کله طلاق واچول شي نو کله به داسې چې سړی به سرکشي کړي بېدینه شوی به وي جرایم پیشه ګرځېدلی به وي اجرتي داسې نور جرمونه ظلمونه ګناهونه او د دې سره سره چې کله دا ښځه چې دا نو دا به په طلاق باندې خوشحاله نه وي چې دا طلاق واچوي سړی زه به بیا څه روزګار کوم څه کار کسب به کوم کوم ځای کې نه به رزق پیدا کوم او کله کله داسې چې ښځه بد اخلاقه نو سړی خفایږي چې دا زه طلاق کوم نو بله به څنګه پیدا کوم کوم ځای نه پیدا کوم څه طریقه به کوم. نو په دې ټایم کې چې کله د مجبورۍ صورت نو طلاق ورزول پکار دي او په دې ټایم کې الله تعالی دوی دواړو له تسری ورکړل چې کم یو هم په دې یاره کې پرو دي نو الله تعالی وایي وإن يتفرقا يغني الله كل من سعته. کله دواړه جدا شو د یو بل نه په طلاق ورزول سره یغني الله نو الله تعالی به دواړه غنی کی مالدار به کی بے پروا به کی کل من سعته هر یو په خپل کوشش سره یعنی هر یو د الله تعالی د وسایل او اسباب برابر کی چې دی ولا مهنت کوي چې دغه ضرورتونه به پوره شي او مجبوریان به الله تعالی ختم کی. وکانه الله واسعا حکیم او دی الله تعالی فراغ علم والا او حکمت والا یا پر اخره واستون کې حکمت والا. نو د دې حاصل دا چې الله تعالی په هر څه باندې خبر دی. طلاق چې کم ګرځولې دي جایز ګرځولې د ضرورت په بنیاد باندې نو دا د الله تعالی په علم کې واضح کا نو انسان د خپل اولنې حل یاد کې چې کوم وخت د نکاح نه مخکې به دې باندې وخت تېرېدو ژوند تېرېدو الله تعالی دوی رايوځ کړو ښځو خاوند رايوځ کړو دیو بل نه پیژاندو داسې الله تعالی بیا هم کولی چې دې لپاره یو مناسب بل لار جوړه کړي نو لهذا دوی له پریشانی بیا نه ده پکار. ولله ما فی السماوات و ما فی الارض او خاص الله لپاره هغه څه چې په اسمانونو کې دي او هغه څه چې په ځمکه کې دي. نو دا مستقله دعوه شو چې حکمرانی اصلي حاکمیت او اصلي قدرت د الله تعالی دی او چې کله الله تعالی د لپاره ثابت دی نو انسان په دې مکلف دی چې د الله تعالی په اوري مخالفت پنه کوي. ولقد وصينا الذين اوتوا الكتاب من قبلكم واياكم ان اتقوا الله. یقینا من حکم کړی او هغه کسانو ته چې ورکړی شوی کتاب من قبلکم تاسو نه وړاندې مخکینی امتونو ته و ایاکم تاسو د هم ان اتقوا الله چې د الله نه ویریږئ. دې ته ترغیب او ترهیب ویل کېږي یعنی الله تعالی خلقو بزرنو کې د نیکو اعمالو مینه پیدا کوي او د بدو کارونو نه یری چې داسې مه کوئ او د هغې دپاره یې قاعده کلیه ذکر کړه چې ځمکه او اسمان او تمام کائنات او مخلوقات او مالک او اختیارمن الله تعالی دی بل څوک دی نه نو ته مجبوره چې دغه لوی ذات خبره خامخا واوري دغه خبره پرې نه دی او دغه لوی ذات مخالفت کول هم لوی جرم او لوی قباحت جوړیږي. وان تکفروا که تاسو کفر وکړو فان لله ما فی السماوات و ما فی الارض. یقینا خاص الله د لپاره هغه څه چې په اسمانونو کې دی او هغه څه چې په ځمکه کې دي. وکانه الله غنیا حمیدا او دی الله تعالی غنیا بے پروا یعنی بے حاجت او بے ضرورت حمیدا استایل شوی یعنی د خلکو اعمال او دینداري ته ضرورت نشته
هغه ته حاجتمن نه دی او الله تعالی په خپل باندې استایل شوی د کامل صفاتونه لري نو ټول مخلوق د الله تعالی حمد او ثنا وایي کته پکې ونه او ته پکې گمراه شي ته الله تعالی کمه بدی کې ناراضي الله تعالی په صفاتونو بیانولو کې کمه ناراضي ولله ما فی السماوات وما فی الارض وكفى بالله وکیلا او خاص الله تعالی د پر هغه څه چې په اسمانونو کې دی او هغه څه چې په ځمکه کې دی او کافی دی الله تعالی کارساز اوس د نسبت کې تاسو ولید چې لله ما فی السماوات وما فی الارض ادری فی راغی دا ادری فی د جدا جدا مقاصد بیانول لپاره راغی اول سر کې چې الله تعالی ذکر کو وکان الله واسعا حکیما په اخر کې ذکر شوی دی نو دې کې د لله ما فی السماوات وما فی الارض دې معنی ته دې مفهوم ته اشاره وا چې د الله تعالی سره د هر قسم وسایل او نعمتونو قدرتونو مکمل پراخی ده لہذا مخلوق له او انسانانو له د الله تعالی نه تمام پکار ده د الله تعالی تابعداري پکار ده او چې کوم شی هم دی غواړي د الله تعالی نه غوښتل پکار ده الله تعالی سره هر شی شته ځکه چې الله تعالی د پاره زمکه او اسمانونو کې چې کوم ستاسو په نظر راځي ټول د الله تعالی دي نو ځکه په اخر کې وسره واسعا حکیما ذکر کړی دی دا اشاره دی خبر دی الله تعالی سره مکمله پراخی ده اس تنګي وسره نشته چې څه تاسو غواړئ د الله تعالی سره موجود نشته وسره دویم چې کوم دی بده دویم ځکه چې بیا لله ما فی السماوات و ما فی الارض راغلی دی نو بده کې دی جملې ته اشاره ده چې الله تعالی ستاسو نه مستغنی دی بے پروا دی بے حاجت دی تاسو ته هیڅ ضرورت هم نشته تاسو دینداري تاسو ایمان تاسو صلاحیتونو ته ځکه د الله تعالی د پاره زمکه او اسمانونو تمام کائنات د الله تعالی ملکیت دي ارس د الله تعالی دي نو چې ارس شو دومره لوی ذات دی دومره قدرتونو والا ذات دی نو لہذا تاسو ته بګی ساجت شته دی او تاسو ته چې کوم حکم کوي چې تاسو د الله تعالی په احکام باندې عمل وکړئ احکام نه بیانوي نو تاسو د یو غنیمت وګڼئ د الله تعالی احسان وګڼئ د دې شکر ادا کړئ ځکه چې الله تعالی په دې باندې هم قدرت لري او الله تعالی په دې باندې هم وس لري چې زمکه مخ نه تاسو پناه کی او تاسو په دې باندې دیندار او نیکان خلک راولي چې هغه د اسلام په یو حکم باندې سرونه ورکړي لکه څنګه صحابه کرام ورکول چې نور خلکو ورکړي دي ورکړي د څه خلک الله تعالی زمکه په سر باندې راولي او دا گمراه او بی دین او عباس خلک چې د ژوند څه مقصد نشته اس ژوند ضایع کوي حیوانات په شان دي د دنیا د مخ نه پناه کی نو بدویم ځکه اشاره څه شو د خبرې ته شو چې الله تعالی ساسونه د گمراه او د بيدن خلکو ته هیڅ ضرورت نشته حاجت نشته او چې کله موږ غواړو زمکه د مخ نه پناه کولی شي د اوسه پورې په حال چې اکثر پناه کړي نه دي کم پناه کړي دي د الله تعالی احسان او فضل چې دومره گزاره د خلکو سره کوي پناه کوي نه ګنې الله تعالی به دې قادر هم دي او د حق هم لري چې پناه کوي او پر دریم ځکه چې کوم دی ولله ما فی السماوات و ما فی الارض دغه دې معنا ته اشاره ده چې الله تعالی د هر شي تدبیر جوړولای شي او هر شي سازولای شي جوړولای شي د هر چا ضرورت پر کولای شي نو مسلمانانو ته یو قسم له ترغیب شو چې تاسو کارونه به الله تعالی سمي تاسو ضرورتونه به الله تعالی پوره کوي په دین باندې کلک شي په دین باندې عمل وکړي اگر که د دنیا خلق تاسو خلاف هم شي او تاسو سره ډیر مشکلات هم را ولړي ډیر مصارف ته هم را ولړي خو الله تعالی زمکه او د اسمانونو مالک ته او ځکه په اخر کې وس وکیلن ټکي هم راوړي د وکفا بالله وکیلن نو جسمه کې اسمانون نظام چلولې شي جوړ کړی دی چلایي او حاجتونه او ضرورتونه پوره کوي نو مسلمان ستاسو ضرورتونه به هم پوره کوي کوپر د لاس منې سا بدنه د لاس منې سا ناجایز درایونه مال مګټه او د ګناه کارونو کې مداخلت مکوه نمبر 3 ځکه دا معنا او دا مفهوم ثابتولو چې الله تعالی سره هر قسم نظام موجود دی الله تعالی ته محتاج اوسېګا مخلوق د خبر احتیاج پرې دا مخلوق محتاج ما جوړېګا هغه به در کې مو درېګا شزونه ته مغواړه همدا وجه علماء لیکلي دي وې هر څه د الله تعالی نه غواړي ځکه چې اول خو به در کې او در یې نه کې نسبت خو بدنه کې مخلوق نسز مغواړي کدار یې کنه اول خو د من احسان واړي او کدار یې نه کې نسبت بخکاره شي بد بخکاره شي لهدا شزونه د الله تعالی نه غواړي نو دغه مضمون د په اخر کې الله تعالی بده معنا سره وضاحت وکړي چې وکفا بالله وکیلا دا کوم ځکه چې اسماء د الله تعالی صفاتونه مونږ ذکر شوی دي دغه د غون مضمون ته اشاره ده بده ذکر کې دا مضمون پروت دی نمبر 3 ذکر کوم مضمون شو دا مضمون چې ټول نظام چلاون کې او تدبیر جوړاون کې او کارساز صرف الله تعالی وګڼي مخلوق خپل حاجتونه ما پیش کوي
ان یشاء یذهبکم ایها الناس ویأتی بآخرین. دا هم تخفیف ته او هم دا معنا ثابتول چې الله تعالی تاسو ته حاجتمند نه دی، تاسو ته ضرورت نشته. نو الله تعالی وایي که تاسو ګمراه شئ بې دینه شئ او اسلام باندې د اسلام خدمت پرېږدئ، ستاسو د ژوند مقصد ختم شو. او چې کله د ژوند مقصد هم ختم شنو الله تعالی به تاسو بوزي د ځمکې د مخ نه ختم بم کی. ایها الناس ای خلکو، ځکه دا ښکاره خبره ده چې کله د یو شي حقیقت او مقصد ختم شي هغه شي څوک ساتي نه. عام زموږ په انسانانو په معاشره کې رواج کې هم داسې ده که یو سړی څاروی کور ته راولي شودو دپاره، چې کله هغه شوده نه کوي نو کور کې نه ساتي، بې خرڅوي، قصابي باندې خرڅوي، بل چا باندې خرڅوي، لرې کوي. دغه شان یو بل څیز پیدا کړي خو چې چیز ته پیدا نه کوي بې لرې کوي، کور کې پرېږدي نه. هغه شی خلک ساتي چې کوم شي ته حاجت لري، ضرورت لري. نو د انسانانو د پیدا کېدو مقصد دا و چې د الله تعالی د دین خدمت وکړي. چې کله دا مقصد د انسانانو ختم شو نو انسانان عبث او فضولیات شو، د دې ژوند فضولیات او عبث شي شو چې سحر نا وخت را پاسې کې فرض نه کړي بیا په بل څه کې لګیایي او بیا په لوب او لعب کې لګیایي، ګناهونو کې لګیایي، د دین سره هېڅ واسطه ځان فایده نشو. یا ډیشونه انټرنیټ او ټي وي ګانې نور ګناهونه او جرایم د کفر سپورټري شروع کړي یا د نور شی شروع کړي، نو د ژوند مقاصد ته ختم شو، اس یو ګمراه او عبث شی پاتې شوي. حیوانات خو په دې وجه باندې ښایي چې کله مقصد نه پوره کېږي نو مجرم خو هم نه دی، ځکه چې هغه مکلف هم نه دی او انسان مکلف هم دی، عقل شعور هم لري او خپل مقاصد هم نه پیژني. نو بیا الله تعالی دا حق لري او دا قدرت لري چې یذهبکم ایها الناس، د ځمکې د مخ نه پناه کې خلکو، ویأتی بآخرین، او الله تعالی راولي نور خلک. او هغه داسې خلک چې هغه بیا د الله تعالی مخالفت نه کوي، د دین سره کلکه مینه لري. وکان الله علی ذلک قدیرا، او دی الله تعالی په دې خبره باندې قدرت لرونکی چې تاسو بوتلی شي، تاسو به ځای باندې نیکار او دیندار خلک راوستی شي. که انساني تاریخ وګورئ نو هم دغه شان چل شوی دی. بیکار او کمزور غریب خلک چې کله دین سره خپله واسطه پیدا کړله الله تعالی لوی لوی منصبونو ته رسولی. په دنیا کې تاریخ روښانه دی او لوی لوی خلک چې دین ته اشاره کړي د الله تعالی ځمکې د مخ نه پناه کړي دي، داسې ذلیله کړي دي چې څوک یې نوم په احترام سره اول څوک نوم اخلي نه، او اخلي په احترام سره خو نه اخلي، په سپکاوي او ذلت سره خلک اخلي چې دا خلک د الله تعالی دشمنانو په داسې عذابونو سره الله تعالی هلاک کړي د دنیا نه تري، د عبرت لپاره خلک یادوي، د احترام لپاره نه یادوي. نو دا ښکاره واضح چې شمدید دلیل دی چې د انسانانو مقصد د دین خدمت دی، او چې کله دا مقصد نه وي الله تعالی به ځمکې د مخ نه پناه کوي، دغې دپاره به عذابونه بیا راځي. بس